بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم حماد دی او زه ګورنمنټ کالج اف نرسنګ مردان سره تعلق ساتم. ما ته چې کوم نن ټاپک میلاو شوی هغه دی د اناټمي او فیزیالوجي په باره کې. نو زه چې کوم دی د سیکنډ سیمسټر سټوډنټ یم او ما چې کوم د فاینل ایگزام ورکړی د فرست سیمسټر والا، نو په هغې کې زما اناټمي کې چې کوم دی 90+ مارکس راغلي. نو ما ته دوی ویل چې لکه تاسو لکه سټډي څنګه کړی اناټمي ته. نو اناټمي دپاره چې کوم دی اول خو به تاسو داسې چلو کوئ چې سلایډ لکه اوس فرض کړه اولنی چپټر دی سرکولیشن، نو تاسو به چې کوم دی سرکولیټري سیسټم چې کوم دی تاسو چې کوم دی اول سلایډ کې ریډ کوئ. چې سلایډ کې ریډ کوو نو بیا به د دقیق سلایډ نه تاسو چې کوم دی مین پوینټس هغه په کاپۍ کې ولیکئ. لکه نوټ بک چې کوم دی نوټ بک برابر هغه به چې کوم دی ولیکئ. دا مو لیکو بیا چې کوم دی د دقیق سرکولیټري سیسټم چې کوم دی چې کله تاسو د سلایډ نه پوینټس ولیکل ټول، بیا به تاسو ته زه یو 2 بکس ښیم. هغه بکس چې کوم دی هغه تاسو داسې سرسري به تاسو چې کوم دی صرف وګورئ چې په دې کې کوم مین پوینټس دي. یو دی روز اینډ ویلسن دی او دویم چې کوم دی ټرټورا دی. نو دا 2 بکس داسې دي چې تاسو ته به چې کوم دی ډېر ښکلي انفارمیشن تاسو ته میلاو شي. نو بیا په حقه تاسو چې کوم نوټ بک کې تاسو کوم پوینټونه د سلایډ والا نوټ کړي هغه تاسو چې کوم دی د دې بک دا چې کوم پوینټس دا به تاسو هغې سره ولیکئ. نو دا به چې کوم دی تاسو د ډېره غټه فایده چې کوم دی پیپر کې درکوي.